جان ذالک خدای دا کرسی دا کرسی دا کرسی نه تیز دی کرسی دا یا خدای دې خو نه وځي قسم د ستاسو د لاسه د هلکانو نوم به د کوم یو واچو دا پینډي واچوه پینډي قسم په خدای که چې ځه ولله دغه پې ور واچوه څه ورته کنځله پې ور واچوه چې چا کنځلې به اوس د شرم دپاره په ځان کنځلې منې نه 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 ور واچوه ځه ور واچوه دا کرسی ده دا پینډي کرسی ده یا کرسی ده ظالمه خدا کرسی یو سراړی وایي سمې بهانه ده چې په کونه مې دانه د کونه چاته خودی نه شي والله تاسو ټیز واچو نورو له بهانې پیدا کوئ اوسه دا ګوره کرسی ده او جیري چیزونه دی خو جیري خلکو له په خوله کې تیز اچوي دا وګوره پینډي ته به کونه ډېره ښه وراته جیري دا خبرې بس ما کوم جوړې تا اچولې ده ځکه لګېږي ولله د پینډي دا فالو بیک کمزوری دی روټي اچولی دی فالو بیک کمزوری شوی ځکه د هلکانو نوم مشر مو قسم دې ستاسو د لاسه وادرې اطلق مطلق دلې راټول شوي څو خنډې پنډې وي څو ګروجانه دې والا وي دا ناست دا ما ته خو په افریقا هم شک راځي خو د جیري افریقا کې به څوک وي ستا خو دومره فالو بیک کمزوری دی چې هغې نه ټیزونه به بس نه زما فالو بیک بالکل داسې A1 ډنډه ده A1 ډنډه ده اوازونه یې مونږ بالکل نه نه بالکل ډنډه او دا کار نه کوي کله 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 وشي ولي ورته په ټیز کې زما نوم واخلئ دا وای غشتو کنه او داسې خاندي ته وای ټیزونه اچوي په خوله کې قسم د روټۍ نه پاسم یار پاسه کنه وای مونږ له داسې نیت راوړو زهر چې د مونږ په خاطر باندې هغه اسې مو خوړه تاسو یوې ګنټې روټۍ باندې لګیای نور بس نن به مې څه 1500 چپې خوړلې منه ملکان در باندې مې سره شونډې جنګېږي درز د فول پاک دی برو روټیزونه سٹارټ دي والله دوستانه 1500 چپې به مې نن اغستې مانه مې یو چپه واخلي څوک پکې شته تا نه به زه واخلم افریقا راشه که پینډي راشه یو بل 69 وکړو ولې نه راځه را میدان ته شه چې ویې کړو ولي روټۍ خورم کپ لګو سمه ده سمه سړي زامن شو روټۍ خورئ روټۍ خورئ خو مونږ ونه خورئ هلک نه دی چنار دی جنۍ د ګلو ونه په سر یې زرین شال دی په غاړه یې ګلونه هلک چې مین شکل یې پرېږدي هلک نه دی جنار دی جنۍ د ګلو ونه په سر یې زرین شال دی په غاړه یې ګلونه یا جنۍ مخ پټ کي په خندا نه رښتیا جنۍ مخ پټ کي د ژړا نه هلک چې مین شکل یې پرېږدي جنۍ چې مین شي مخ پټ کي وجاړي نه زما یو ته وې یو مې خدای رشما خو نشته یو خدای خو مې شته دی تا یوازې پرېښودمه